ته پوس کړی دی یو کې سړی خوراک وکي څه شی وخوري ډوډۍ وخوري او بیا خوله کنګال نه کړي او مونځ وکړي دا مونځ صحیح دی او که نه. مستحب طریقه دا ده، مستحب چې کله سړی خوراک وکړي او بیا منزله ځي نو خوله کنګال کړي. د هغې دوه فایدې دي که د غاښونو کې څه اثرات ته خوراک پاتې شوي نو هغه به صفا شي، خو بله ده چې د خولې نه به بین نه راځي. ځکه شریعت وایي مسواک استعمال که کله چې مانځه ته ودرېږي د دې دپاره چې خوله صفا شي. خو دا مستحب دي، او چې مستحب وویلی شي څه مطلب شو؟ که چا ونه کړو نو ګناهګار نه دی. نو که چېرته چا خوله کنګال نه کړه او مونځ یې وکړو مونځ یې صحیح دی، او په دې الحمد لله دلیل دی. امام احمد بن حنبل حدیث راوړی، صحیح حدیث دی. عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وایي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل عرقا من شاد ثم صلى ولم يمضمض ولم يمس ماء. بما پیغمبر صلى الله عليه وسلم وريدو چې د ګډ غوښه وخوړه، یو هډوکي نه غوښه وخوړه، او بیا مونځ وکړو او خوله نه کنګال کړي، بلکې اوبو له لاسو نه وروړې. وبل حديث كرازي امام ابو داود رواه دا انس بن مالك رضي الله عنه قوي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم شرب لبنا فلم يمضمض ولم يتوضا وصلى. رسول صلى الله عليه وسلم يبير باي وشكر او بي خلق كان قال نكره او نيو دس شاردام كره دو منزيوك او دس رمخ كناروه. نو دې حدیثونه دا مسله راووته که څوک خوله کنګال نه کړي نو مونځ یې څه دی؟ مونځ یې صحیح ده، او خوله کنګالول مستحب دي. نو غوره طریقه ده چې سړی خوله کنګال کړي، خو که څوک یې کنګال نه کړي او مونځ وکړي نو مونځ یې څه دی؟ مونځ یې صحیح دی.